الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين والمرسلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أما بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون أما بعد دمر گرم بازار بل پجہان نشتا لک گرم دے بازار دا درویشانو سمر خلق زیارت کا پسل مرگا جوڑ بازار وی پا مزار دا درویشانو چپ یو قدم تر عرش پوری رسی مالی دلے دے رفتار دا درویشان خواجہ دا خواجہ گانو دے خواجہ غریب نواز سلطان دا کل چشتیان دے خواجہ غریب نواز ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اشوف بارد شریف اللہ صلی اللہ علیہ محمد و آلہ و عدرتہ بیاد لکل معلوم لکا الصلاة والسلام علیکہ سیدی یا مرشدی یا جدی یا رسول اللہ وعلا آلکہ و اصحابکہ سیدی یا مرشدی یا جدی یا حبیب اللہ عزت مندو اللہ رب الجلال مسار زماد اقائن اردار حبیب کردگار صلی اللہ علیہ وعلا آلہ و اصحابہ وسلم کامل محبت اطاعت او ادب نصیب او اللہ رب الجلال موسیٰ زماد دغا محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شفاعت و رزد قیامت نصیب دیر ازیاد معزز و محترم دیر عزتن و برکتن ندک و رزد او دغا شان دیر زیاد عزتن و برکتن و رحمتن ندک میاشتا در جب میاش شروع دا مختانج ورتزبرگ میاشوائی او اشرقان ورتد میراج النبی میاشوائی رجب المرجب دا دیر عظیم و دیر برکت نڈک میاشتا او محبوب علیہ السلام فرمائی چی دا دا اللہ میاشتا دیکھی چی سمر میں انسان استغفار شریف وائنو دمر با اللہ رب الجلال حقت گناہون معاف کئی چی ہر سمر میں گناہ دکلی مجھے پدی میاشتی استغفار شریف وائن دا نور میاشتو پا نسبت باندی پدی کی اللہ رب الجلال خپل و بندگانو تا دیر زیادہ معافی کئی
او د دې میاشتې پښپغم تاریخ باندې چې هغه تا عاشقان او تصوف والا چټی شریف وای چې په هغه کې عرس د خواجه خواجگان خواجه معین الدین چشتی اجمیری رحمت الله تعالی علیه چې سلطان الهند لقب ورته ورکړې شوی دی د هغې مبارک عرس په دغه میاش مبارک کې پشپغم تاریخ باندې کیږي نن د دې مبارکې میاشتې درېمه ورځ ده نو د خواجه معین الدین چشتی اجمیری رحمت الله تعالی علیه شان خو زه نشم بیانولی چې هغوی له الله کم مقام او کم شان ورکړی دی د ثواب په نیت باندې بس عرض وکم خواجه صاحب مبارک تا الله رب الجلال دومره اوچت مقام ورکړو دی مبارک او پزان باندې ډیره زیاته سختی تیره کړی وه عبادات به آزاد به کول خواجه صاحب مبارک چا په ډیر کم په خوب باندې لیدلې دی زیات تر به وي خو د الله عبادت به کولو او دومره یو عظیم لنګر به چلولو چې د دنیا په زرګونو خلک به روزانه راتلل که هغه به د کلي خلک وو که مېلمانه به وو لنګر له به راتلل او ټولو به ښه ډېر ډېر لنګر خوړو ځان سره به یې کورونو ته وړو هغه لنګر نه ختمېدو او خپله به دې مبارک سکول نفس ته به یې دومره زور ورکولو چې اوچه غوټۍ به یې په اوبو کې کېښوده چې هغه به لږه شان نرمه شوه لو هغه اوچه روټۍ به یې خوړو په هغې باندې به د الله رب الجلال عبادت کولو خپل نفس ته به یې دومره زور ورکولو په خپل ځان یې دومره سخته تیره کړې وه د دې دین محمدي صلی الله علیه وسلم دپاره او خلقو ته به نصیحتم دا کولو د دې مبارک یو خلیفه دی حضرت بختیار کاکی رحمت الله تعالی علیه هغه شخصیت دی چې هغه د مور نه پیدا شو نو هغه د قرآن پاک حافظ و الله رب الجلال هغې ته بعض علما وایي پنځلس د قرآن پاک پارې خو بعضې وایي چې د پوره قرآن پاک ورته یاد و او دا د څه برکت دی دا د مور برکت دی دا یاد ساتئ چې کوم بچی نیک عمل وي نو دا د مور برکت دی او د پلار برکت دی چې پلار یې د حرامو نه ځان بچ کوي مور یې د حرامو نه ځان بچ کوي نو بچی به خامخا بیا نیک عمل وي او د یو بزرګ په حق کې چا وویلې چې یاره دا بزرګ ډېر ډېر زیات نیک عمل دی او دې د وړې وړې ګنا نم ځان ساتي نمور بی بی خوشحال شوا او وی فرمایم چې ولی بنی ما د سره دومره خواري کړی دا چې ما بیا د سره د خپل اخوان نه دا ور کړی دلته اوس یو اعتراض بکیږي چې ولی د زنانه خو میاشت په میاشت بیماری راځي او بیا چې کله ماشوم پیدا شي سلوخت ورځې پورې په زنانه او دس نشي کولی نو څنګه دا زنانه وایي چېره ما دله په پاکیت کې خوراک ورکړی دی نو بعض علماء کرام فرمایي چې یو خدا د الله د طرف نه چې هغه کې فرض مز معاف دی نو دا ورته خدای پاک څنګه د معاف کوي او بل دا دی چې دې زنانه به بیا هم د احتیاط دپاره چې خپل بچی له به پی ورکول نو تیمم به وهلو او تیمم سره وګورې اډوکې پاکېږي تیمم به وهلو چېره زما اډوکې پاک شي زما وجود پاک شي نو هغې نه پس به خپل بچی له پی ورکول نو چې داسې بچی نیک عمل نه وینو بیا به کوم بچی نیک عمل زمونږ دا بچی چې نیک عمل نه رالویږي دا
د دې د ټولو نه غټه واجب دا ده چې مور پلار بې لمازه وي او د حرام او د حلال خیال نه ساتي، د بچو په وړاندې کنځلې کوي، د بچو په وړاندې داسې عجیبه عجیبه الفاظ وایي چې هغه د بچو په فطرت کې پروت دي. بعضې خلک وایي ته خیر دا خو لا ماشوم دی چې لوی شي نو په خپله به صحیح شي. بعضې وایي چې نه، د پلار هم داسې و په وړوکوالی کې چې لوی شو نو سم شو. نو ګوره دا خبرې بالکل غلطې دي، دا د شریعت نه خلاف خبرې دي چې څوک وایي یاره خیر دی رسته به سم شو. د مرګ ژوند څه پته لري؟ بل وخت هر وخت فتنې زیاتېږي، فتنو دور دی. زه کله کله سوچ کوم چې زمونږ دا خلق د الله رب الجلال نه دومره ماړه شوي دي چې الله ته حاجت نشته. دې نه پس چې کوم خلق راځي چې د هغوی مسلمانوي، ځکه چې دوی څنګه فرض منځو کې ځانونو کې خو بیا بانې جوړه بیچاره امام سنت کوي او نفل کوي، په هغې وخت تېرېږي ځان له دعا وکړو لاړ شو وتښتو. نو چې کوم فرض نه پس سنت نه وي، لکه د مازدیګر او د سهار، د دې نه پس سنت نشته دی. او چې امام مقتدیانو ته مخ راړی، مقتدیان تښتېدلي، یو څو کسان به ناست دي. زه دا حیران یم، دوی درود شریف کوم وخت کې وویلي؟ دوی دعا کوم وخت کې وکړه؟ دوی ته دا مرګړو یاد نه دی؟ د دوی مشران نه دي وفات شوي چې دوی صرف دومره وایي چې الله ما وبخو، زما مور او پلار وبخي، زما میانې کونه وبخي؟ د دوی په خونه دومره هم نشي راتلی. زه تا حیران یم چې د دې خلکو به انجام څه وي. خو چې دوی څنګه مشران نه یادوي، دا یاد وساتئ زما دی د الله په ذات باندې قسم وي، دوی نه وروسته چې کوم نسل را روان دی په ولا کې دوی یاد کړي. مشران باندې نه مخکې د وروستي پل وي. ته د خپلو مشرانو قدر وکړه، ستا قدر به کېږي. ته د خپلو مشرانو بې عزتي وکړه، ستا بې عزتي به کېږي. نو زموږ دا خلق داسې د الله نه ماړه شوي دي په والله کې پسه اثر کوي. یعنې څو څو ځل ورته د دعا فضیلت بیان شوی دی چې دعا کې څومره لوی برکت دی. دعا د عبادت مغز دی. الله کې غوسه کېږي چې څوک د الله نه دعا نه غواړي، خو والله کې په دې باندې اثر کوي. د دې د دنیا دا کارونه دومره ضروري شول چې بس هغه عبادت هم د دې په منډه باندې دی. عبادت کوي خو داسې خو عبادت نه کوي، بس دی خو داسې نه وایي چې دا موږ دا راشو موږ د الله هغه عبادت کوو، هغه فریضه ادا کوو. دوی خو موږ موږ د ځان خلاصو، داسې خلک د موږ نه ځان خلاصوي. بهر حال د چا چې مور او پلار نیک عمل لري، بچی به ضرور نیک عمل لري. بعض وخت داسې هم شوي دي چې مور او پلار نیک عمل او بچی بد عمل وي. د هغې وجه څه ده؟ د هغې وجه دا ده چې ماحول ورته ټیک نه وي. بهر په ماحول کې غلط راځي. مور او پلار یې ښه نیک عمل وي او بچی بیا بد عمل شي. او نن سبا تاسو ما ته وښایه کوم دی کې ماحول صحیح دی؟ نشته دی ماحول صحیح. نن سبا خو بس دا الله په فضل باندې او بشکیو کې نه ډېره ګرانه ده، حقیقت کې ګرانه ده. قدم په قدم ګناهونه دي، قدم په قدم د شیطان خوشحالیانې دي، او قدم په قدم د الله او د الله د رسول د خفه کېدو کارونه موږ کوو. نو خواجه صاحب مبارک خپلو خلفاو ته بیا حضرت بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ خبر میں کولا دا مبارک فرمائی چی مرتب خواجہ سے مبارک دا یو نصیحت او وصیت کولو چی بچیا دا سی ملنگی دا سی درویشی اختیار کا چی زان پکی در تا بادشاہ کاری، زان پکی بادشاہ کا دا سی ملنگی اختیار کا. ملنګی دې ته نه وایي چې یو انسان دې کوسه په کوسه خیر غواړي، دا خپل زړه دې خاکسار او ملنګ کا. تا سره دې ښه ډېر دولت وي، دا الله په نوم باندې ورکوه. دولت خراب څیز نه دی، خو چې څوک یې صحیح لري. خو دومره ښه هم نه دی چې یو انسان ورباندې بیا خپل عبادتونه هم پرېږدي. چې دولت دې ښه ولګولو نو ښه دی، او چې بد دی ولګول نو د بدو نه زیات بد دی. دا
دا دولت تعالی جهنم گټلې شو دا دولت تعالی جنت هم گټلې شو چې دا دولت تاسو سره وي تپی مدرسې دینی جوړ کې جماعتونه جوړ کې غریبانو سره پکې امداد کې د خپل خپلوانو د خپل ولای خیال ساتي نن سبا خو چې خلک خپل ولی کوي په بدل کوي فلانی را مبارکې کې دا را کړی دي دا به ولر کوم دی را باندې بدل پاتې فلانی را نه دی را کړی نه ور کوم دا یاد ساتي دا په سود کې راځي او زموږ ټول زنانه پدې کې مبتلا دي او سوي وای زماش وای ماشومان چې وی کله د انسان ماشومانو شي بچو نه مور پلار او خيار کی او خيار دي نه کی تباہ او برباد دي کی داس ته خيار توپ دي چې تب خلق سره خپل ولي په بدل باندې کې د خصوص کی راز چې دولت در سره یو خلی استعمال حج د پلاری خپل لاری خلق دی ولې گل جمعهونه دی جوړ کله لاری کوسی دی په جوړ کې د خلکو د فائدې د پاره د ابو تنظیم دی کو د خلکو د پاره د غریبانو خیال دی ساتلو نو داسلا صدقه جاریه ده او کپدی دولت باندې تاسو نه ماګان دی جوړ کې دمی دی پیرا واستي په مودو کې دی پکې اجراګان را واستو او یادی داسی شراب دی پی روڑوی یا نوری نشی تماشی دی پیو کی نمدک که دولت دی چیتا با جہنم ترس نو دا مبارک فرمائی چی موتا خواجہ سے مبارک نصیحت کئی چی بچے داسی ملنگی او داسی درویشی اختیار کا چی زان پکی در تا بادشاہ کاری چی تالا ہر سوک رازی تیر اخبر دارا خالی ملے گا تاثر مثال یو کس دل زر روپے والی ستا زر روپے وست ملے ستا سل روپے وست دے سل روپے ورکا ستا سل روپے وست کی نشتا دے ستا پنزوس روپے وست کی دی لس روپے دی وست کی دی یو روپے دی وست کی دا و تا اغا انسان دخبر پورا بینا واقعاما کتان سو کپڑے اغواری صرف دا یو خبر میں یادو ساتے دا کپڑو پورے خبر راگا اور دا دیر ضروری دا نن سبا گو رہے دا فتنی دور دے پا دی بازی ملنگانو با دے مم ادبار نہ کوئی اکثر زنان راشی او یا دروازی لملنگ راشی یا رڑے زیاد غریبی مو وس منیشت دی او مال خپل کپڑے را دی نو کپڑے ولا ور کوي هغه کپڑے ور کوي چې تاسو نیوی استعمال کړی چې تاسو د وجود سره جنگی دل نیوی کدا نو وست کی ولا ور کو کو وست د کی نور د صفا و چر خپل شي موږ خپل کپڑے چاله نو ور کو نن سبا داسې دور راوته دی او داسې دور دی او داسې خلق دی چې مستاپ دی کپڑو باندې پتا جادو کوي او تا نقصان لور کوي نن سبا خو خلقو جادو تا یو لوی کار ویلے دے ټول خلق پدی کی مبتلا شوی او دا یادو ساتھ چی سوک جادو کئی سوک پا کی سلاکار وی سوک والا لاشی چیر دا کار را دا اکا جاور تا چا خودنی چیر فلانی زی کی ریخ جادو گردے دا ټول دا ایمان نم خلاصی گو دا ټول با جہنم تروانی دا قرآن پاک یو حرف الٹا لکل یا غلط استعمالول یا پپری چیز ماندی کل دا دا ثابت قرآن پاک بیزتیو بی حرمتیو دا او دا دا کفر خبره انسان پی دا ایمان نخلاصی نن سبا خودی تا خلقو سب گردکار ویلی دکانداران دی دکانداری جو رکوری دا نیو دی زنان اخپل وقت چالا دا ورکی پدی وقتو باندی مگوری جادو کی گی اکثر راشی خلق دا لاس صفیانی وی یا بر تا پلاس کی یو سیز درگون کی یا بر تا پلاس کی بل سیز درگون کی او یا بچ دیر در تا دا سی تو کلی و خبر اب کیا سیز بتا کی دی او ہو دا خو سم زبر دے یا دا زنانا خو سم زبر دا اپا میں سی باغی کی شیطان وی
دا یاد ساتی بزرگان چاته دا خبره نه کوي بزرگان دا الله رازونه نخ کارا کوي بل بزرگان کتا ته یو پټه مثال ستا یو پټه خبره ښکارا کینو د خلکو په مخ کې به درته نه وای ځان نه به درته وای او بلا که د خلکو په مخ کې درته وای نوم به نه اخلي صرف یو خبره عام خبره به وکي ته بړ کې په خپل په شي چر دا کار په باټو شته دا د بزرگان نه کار بزرگان چاته نه وای چې فلانی ته کې دا کار دی تا په ورکوال کې دا کړو دا ټول عملیات ته دا د شریعت نه خلاف سيزونه د جادو او نظر بندی د ټول ندی سيزون نظر او ساتي دا سيزون په دې خلکو باندې ادبار مګو نو زنانو ته دا پکار دي چې چاله با خپل کپڑے نه ور کوي د خپل بچو کپڑے چاله مو ور کوي چې ادباری کس نه وینو چاله مو ور کوي خو نن سبا ادبار په چا کې نو که وست کیږي دې کپڑے ولا اخلا خپل استعمال شي په کپڑے چاله مو ور کوي اوم دغه خلک در باندې بیا جادو کوي او تا نه پس طریقې باندې پیسي وي یو یادي زان پسیلی و نکی بیا با بسم داغی با دیوی بیا با در تنو سوک لخ کر بہر حال بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ تا خواجہ سے فرمائی چی سوک با دخپل در بین واکی نا ستا سر یو نوڑی پلاس کی داغا یو نوڑی چا سر نیمکا یا دا نوڑی دی اغلا واگا طالب اللہ داغی نا زیاد در کی خواجہ سے دیر زیادت پزان مانی سختی دا دین دا پارک یا نکلی دا شپا و رضا اللہ پا عبادت کی مصروف ہو مشغول باو پا دیکی بے ہم طلباو تا خپل خلافاو تا خپل بیبیانو تا خپل بچو تا بے ہم خپل حق ورکولو بعض خلق زان ملنگ جوڑ کی کور پا زیب لی دیو چرک اللہ شی جنگر کی اسی گی سچن لیو ایزا ملنگی ما ولی تا ملنگی دیتا وی دخپل مور پلار حق دی پریخو دخپلو بچو حق دی پریخو دخپل خزی حق دی پریخو تا ملنگی کے با ملنگی لی تا که اللہ و رسول ما خود در تا مخیم دا عرض کرو اسم در تا دا عرض کرو چی دا شریعت نی یو کار خلافی چی دا خودی ولی ورطا اونو آیا چی دا شریعت نی کار خلافی چی پیر ورطا اونو آیا دا خلق گمراہ خلق دی تاسو پس چل با لگو کا کئی کل چگی کامل پیر بھی یو ولی بھی بزرگ بھی اب دا شریعت دیر پورا خیال ساتھا او پا ہر سکی با دا شریعت خیال ساتھا دا دا چی دا یو سیز لگا دا بنی اسرائیل ہو دا چکم سیزونا آسانی آب پا شریعت کی منی ہو چکم آسانی رو پا شریعت کی نمانی زانت بے دین آسان کلی نا چی سوگ دا دین تابدار نوی دا دا خدای ولی ندے او چی سوگ د دین تابعدار شو په حقیقت کې پابندی د دین وکړه دا د خدای ولی دی الله رب الجلال په دې سو خبر باندې متعامل راکې د عمل کولو توفیق راکې مزه خو کړې دا فرصت هم دا وخت خو ډیر زیات او الله رب الجلال په دې سو خبر باندې عمل راکې مونږ ته یعنی ما خو ویزه باندې قوالې په باره کې خبر کوم نن سبا چې کومه قوالې کې دا ټول دمتوب دی په دې باندې ان شاء الله کبي بلا جمعه کې الله رب الجلال جن تاسو د اندر کو مال راکو او جون وفاو کن انشاءاللہ پا دیبا نو بیا که خیری خبر کوئی چو خواجہ سیم سنگا قوالی کری دا او دانن سبا خلق سنگا قوالی کری دی که فرق سنگا دا سنگا دا سنگا ندا انشاءاللہ پا دیبا انشاءاللہ بلی جمیل که خیری که جون وفاو که خبری کو اللہ رب الجلال دی دا ستاس و زمین پول گناہونا پا لی کئی بانے بدل کی دا مبارکہ میاشتا و کلی میاشتا پا دی که استغفار شرف دیر وائے دیر دزرد اخلاص استغفار